والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. یو خبر مخکې ختم شي تمهیدی خبر زر ختمو چې کتاب شروع شي ان شاء الله. اوله خبره کې بیان د تعریف د علم حدیث او د موضوع د غایه او د اصول حدیث او د موضوع د غایه. دویم کې بیان د بعض اصطلاحی کلماتو متن، سند، شاہد، اعتبار، تحویل، متابعہ. دریم کی بیان د معنا د حدیث او د سنت او د اثر او مناسبت په مابین د معنا اصطلاحی او لغوی کی. څلورم خبره کی بیان د تقسیم د حدیث په اعتبار د عدد د رواتو، په اعتبار د وصف د رواتو، په اعتبار د وصل او فصل. بیان د موضوع ختم شو واضحین. یو خبرم تیرا شو بیان د حجتیت د حدیث. نن چې مستقله خبره عدا چې دا کتابونه کم دور سره تعلق لري دا زمون صحاح تاریخ د تدوین د حدیث دا مفصل بحثونه ما یو رساله کې ستاسو د پاره لیکلي طالبانو لپاره نه کې به مفصل کتش او احسن الخبر دلته ملاوي که فی مبادئ علم الاثار دا نورو کتابونو د پاره فائدہ لري. قد تدوین د حدیث رسما ما فرطورو پرون په شبهاتو کې دا ویلو چې منکرین حدیث وی چې حضور د کتابت د حدیث نه منع کړی ده. د مسلم شریف روایت دی د ابو سعید خدری نه کہ حضور مبارک لا تکتبوا عنی غیر القرآن او من کتب عنی غیر القرآن فلیمحو. ندی مرتدری جوابونه کړو. اول دا چې په ابتدا کې اسباب د علم کمو د لیکلو نو حضور مبارک وی چې توجه صرف کتاب الله تراشي او هغه ولیکي. دیم دا چې یاره د اختلاف په د قرآن او د حدیث په منځ کې ځکه قرآن او حدیث دواړه هغوی د حضور پاک نه اورېدل ناسې نه چې حدیث د قرآن سره مخلوط کړي او قرآن د حدیث سره. درېیمه بیا په خپل آخري عمر کې حضور د لیکلو حکم کړی او په کتاب الحدیث باندې امام بخاري ابواب ایښي او مختلف صحابه او کرامو لیکل کړی. خنو بے دا حضور زمانہ کے لکل شروع شوی دامل کتاب العلم کے راشی صحیفہ دا علی، صحیفہ دا ابی شاہ، عمرو بن العاص زوی عبداللہ بن عمرو العاص او جن صحابہ بلکل کو و اکثر دار و مدار پا حفظ دا حضور پا زمانہ کی لکل شوی دی شروع دا لکل شوی دا حبی تدوین رسمی دا عمر ابن عبدالعزیز پا حکم ماندے دا شوروش. عمر ابن عبدالعزیز یو بادشاہ دے اسلام یو کم سل ہجری کی بادشاہ شو یو سل یو ہجری کی وفات شوے دا غا اقوال و خبر بدل راش. دا تابعی دے دو نفر تولی کل ابو بکر ابن عمرو ابن حزم تا اپا مدینہ کے اسیدہ دا بادشاہ دمشق کیو چیز حضور حدیث راجمہ کے اچھا چیز آئی نشی انی خفت دروس العلم و ذهاب العلماء
ابو بکر ابن عمرو ابن حزم او یو بل عالم تولیک محمد ابن مسلم ابن شهاب الزهری امام زهری تا لارنبی امام پا یوسل شل ہجری کے وفات تے دا دویم پا یوسل پنزیش ہجری کے دی دوار جمع دا حادث شروع کلا رسمات بید تابعین پا آخری دور کے تدوین رسمی عام شو ربیع ابن سبیح لکل کرد دا سن کے خخت دل تا کراچی نخکتا یا مخبارا دا دین بلو کراچی پا میاس کی دی راتو دا جہاد پا سلسلہ کی پا دریابی دا کشتو کی راتا چوہاں تروت بیمار شو التوافات زیارت لیزو غلیم ربیع ابن سبیح اول محدث سن کے خخت کراچی نخکتا یوصل شپیتا ہجری کی ربیع ابن سبیح پا جہاد پا سلسلہ کے راتا دریابی جس کے بے بیمار شنو غاڑا کے بے وفات شوئے نالتا مقبالا نالتا زیارت تی لکلی پکڑی او خبر محفوظ تھی سعید ابن ابی عروبہ خودی و پیو یو فن کی احادیث لکل دا رسالوں پر شکل کی بے پا منتصف دا قرن ثانی کی دا تبع تابعین پا دور کی بے مجموعی لکل شروع شو خدا صحابوں دا کلام مرسرو دا تابعینو یعنی حدیث مرفوع بمو موقوف بمو مقطوع بمو بے پاول قرن ثالث کے محدثین ہوئی کہ صرف حدیث مرفوعو جدا کتابونو لکھو چاہے کہ موقوف و مقطوع نہیں ندیڑم بینی دا چه مرتے یاد که چه موقوف و مقطوع پکیو معطا امام مالک پا دا دور کی لکلے شوئے کتاب الزہد دا عبداللہ مبارک حشیم معمر ابن جوریج دا دور محدثین دی چی دی کتابون لکلی خو ممزوج دا صحابہ دا کلام دا تابعین دا کلام سے نو بے پا اول قرن ثالث کی احادیث مرفوعہ جمع شو مسند امام احمد سے مسند ابی داؤد طیالسی وغیرہ دا دور سر تعلق لے اور مسند اسحاق ابن راہوی بے یوزل اسحاق ابن راہوی شاگردانو تا درس کئی امام بخاری پکے ناستے دے شاگرد دیوی حدیث ومنگ را جمع کرا خودی کی ضعیف ہمشتا صحیح ہمشتا دا سے سوکشتا جو صرف صحیح حدیث را جمع کی امام بخاری وقضا لک فی نفسی ما اداکار بزوکم زڑکی میں وی نو ما صرف احادیث صحیحہ پدی کتاب کے را جمع کر نو امام بخاری دا کتاب گویا دا پنزم دور سر تعلق لری کہ دے کے صرف احادیث صحیحہ دی احادیث دا احکام کی اول کتاب ابو داود دا منگا چوئی اور پا احادیث صحیحوں کے فقط اول کتاب اغدا بخاری شریف دی بے تصانیف دیر شو دا ترمذی و نسائی و ابن ماجہ وغیرہ دا لے شاگردان دی
امام بخاری شاگردانم دی او د ابو داود په خپل د امام بخاری شاګرد شوی دی او خصوصي شاګرد د امام احمد ابن حنبل. حافظ جلال الدین سیوطی پر سلسلہ تصنیف دا حدیث کی قصیدہ کی وئی قصیدہ الفیہ اصول حدیث کی اوئی اول جامع للحدیث والعصر ابن شهاب عامر له عمر. وأول جامع للحديث والأثر ابن شهاب عامر له عمر. اول چې حدیث چا جمع کړی دی په طریقه د تدوین رسمی هغه ابن شهاب زهری کړی دی په امر د عمر ابن عبد العزيز رحمت الله علیه. وأول جامع على الأبواب وأول جامع على الأبواب جماعة في العصر ذو اقتراب. اول چې په مختلفو موضوعات احادیث را جمع کړی دي هغه یو جمع د تبع تابعین چې زمانه تقریبا یواره منتصف اخیر د قرن ثانی. وأول جامع على الأبواب جماعة في العصر ذو اقتراب. كابن جريج حشيم ومالك كابن جريج كابن جريج وحشيم ومالك ومعمر وولد المبارك. ولد المبارك ابن مبارك سے بیان رہی کتاب الزہدی لکھنے دے عجیبہ نور كابن جريج حشيم ومالك ومعمر وولد المبارك. وأول جامع باختصار وأول جامع باختصار على الصحيح فقط هو البخاري. اول عالم په مختصمه کې چې صرف احادیث صحیحه مرفوعه را جمع کړي د امام بخاری دی رحمه الله. واول جامع باختصار على الصحيح فقط هو البخاري. اول کتاب چې په احادیث د احکام را جمع کړي دي احادیث مرفوعه هغه امام ابو داود. دینا پس بے تصنیفات تالیفات. بخاری شریف اول کتاب دے پا کتابونو دا احادیثو کی چه صرف احادیث مرفوعہ صحیحہ دی پاکے دی نورو کی ضعیف مشتا صحیح مشتا او مرفوع مشتا موقوف مشتا او آثار دا تابعین مشتا. دی احادیث موقوفہ و مقطوعہ تا اشارہ کئی خو پا ابوابو کے ذکر کئی پسند باندے صرف احادیث مرفوعہ صحیحہ نقل اقوال دا صحابہ و دا تابعین و ذکر کئی خو پا ابواب و تراجمو کی.
کتابت دا حدیث چی شروع شن دا سلسلہ دے تران امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تا منصوبہ دا اما عربو کی دے استاد نور پرد داغ اشخاصو کی چسو کتابت دا حدیثو نا انکار کے اغوی دا دو آیاتو نا معلومی کی ضرورت دا کتابت دا حدیث حدیث نہ منکر تا خو دلیل کی با حدیث نہ بیانے یا خود نہ منی یا با کتاب اللہ یا اجماع یا دلائل عقلیہ بعض مولیان دا تقلید منکرین تا دا مقلدین و کلام پیش کے چی فلان کی ویلی نا خو آغی خود نہ منی آگا ستا منکرین استاد فقہ تا ہوتا دا خپل فقی اقوال نشی پیش کولے پا دلیل خصم تا باغا دلیل پیش کے چی اغی مانی چی نئی مانی یا پاغی کی جگڑی نو آخو سے پیدن لے بلا یو ابانی تا ملا یو کتاب روڑو مالا لکلے خسرے نو غیر مقلدین پرد کی لکی دا رفع الیدین دا ترک رفع الیدین پائی کی رد لکی ماوی دا خولنا نسی رفع الیدین خو دو غیر مقلدین یواد کارنا وی دو مذہبونو کی دا شوافی حنابلہ آمین بنجار کی رد کا اقرات خلقی ماوی دا خواہ مسائل دی چی صحابہ کرام پاکی مختلف فی دی او فقہاء کرام دا سو شعار دا عدم تقلید خونا دے دا خداوی تا تائیدو کر ای بودو نام عدم تقلید تبا دا تقلید ضرورت بیان ہے چی تقلید والی ضروری دے ہر کو جابودی پا حدیث پی ٹک تک آگے مقام تا عالم رسید لی چی صحت دا حدیث معلومولش او معنی معلومولش او تعارض او ترجیح وحکی امامت درجہ لرینو ٹھیک تا اپ اخپل علم مکلف دے او کنی لکا زمون پشان خلق چی مونگ پا صحت دا حدیث کی بل چاہتا محتاج ہے پا معنی دا حدیث کے بل تا محتاج ہے پا تعارض و عدم تعارض کے بل تا محتاج ہے و ضرور عالمان پا قول عمل کو نو تقلید پخپل مقصود نہ دے ذریعہ دا مقصود دے رجوع قول دا علماء تا دا شریعت حکم دے دا قرآن حکم دے او دا رسول اللہ حکم دے نو تبا عدم تقلید بالو تا رفع الیدین و امین بالجہر نہیں آدھے دا خوب مذہبونو کیوں پشتا آخر حدیث آدھے کہ آغی خاص مسئلہ یادے نا آغی دری طلاق یو گنی و دا طول مذاہبنا خلاف تو دا صحابہ دا اجماع مسئلہ یا تراوی اترکاتا انتا بیدا سلور مذاہبنا پاگا مسئلہ انتا چچا سر بحث کے نا دا اصول پا قواعد کے با بحث کے جزیات قیو دیری بل جزیات کلا مشترک ما توی تو پدی تصدیق و کمائی دنو کام کتاب وضع دے دغرہ موضوع دے سر رد عدم تقلید او مسائل دے آگا لکلی جی دے پقاو پا بیز کی اداریم اقوال لے کتے دا رفع الیدین رد کین دا حسین دا رفع الیدین خدیر صحابوں کرنی آئے ماں مسلک دے بل ہر مسئلہ کے چکم فقہاء کرام اختلاف کری کنا اپا منکرات شریعو کی نی داخل کچھ عرف الیدین اکرم آغا منکر شرعی ندے ویکرا فقہاء مسئلہ خب منکر دارے چی تقلید والے پرے دے مسئلہ دار باقی مسائل خراغلی دے احادیث سو خیرت خلف الامام وی پسر کی پجہر کی سوک پسر کی وی فقط سوک پدوارو کی نوائی سوک امین پزورا ہوئی سوک لاشے حرم شریف تو عربو آپ دنیا کیوں کر دے نمان توی
چې څوک منکرین د حدیث نو دلیل کې به ورته حدیث نه پیش کړي ځکه خو حدیث مانی نه نو دلیل کې به هغه شی بیانوي چې هغه قسم مانی. امام ابو حنیفه د منکرین د کتابت د حدیث ته وایي د آیات د دو آیاتو نه معلومیږي ضرورت د کتابت د حدیث. اول استدلال په آیات د مداینه آیات د مداینه درې مپاره کې د سورۃ بقره اخر کې یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهدين من رجالكم. نخذ پاک دا مداینه دا لین دین دا قرض پا معاملہ کی حکم دا کتابت کے چولی کے فکتبو ویلی کے امام ابو حنیفہ ہوئی چی پا معاملات دنیاویو کی چی پاگی خسارہ دا دنیا بنا دا یو سر قرضولی کے ماغبے منکر کی دینش او کونلی کی منکر کی دیش نو چې پکم سیز خسارت د دنیا بنا ده هغه کې خدای حکم د کتابت کوي نو په حدیث خو په باندې خو د دنیا او د آخرت دواړه فوز او فلاح بنا دي کې خو یاره د ځای کې دوه ډیره ده نو چې کتابت د دین اهم شو په نص د قرآن سره نو کتابت د حدیث خو من باب اولا اهم شو. دویم آیات سورۃ طه کے فرعون اور موسیٰ علیہ السلام پر مناظرہ کی. فرعون ورتوی قال فما بال القرون الاولى پخوانی خلق سنگ تیر شوی فما بال القرون الاولى قال انها عند ربی فی کتاب لا يدل ربی ولا ينسى. دا علم خدای سره دی خدای ځان سره لیکلی دی خدای نه خطا کیږي نه هېرېږي نو چې دا خدای ذات چې پاک دی دا لا يدل یعنی دا خطا کېدو د نسیان نه هغه لیکل کوي قال علمها عند ربي في کتاب یعنی فی مکتوب لوح محفوظ کې نو مونږ خو ټول جوړ د دلال او د نسیان نه یو خطای را کې راځي ایر را کې راځي نو چې خدای سره د لوی شان نه او د لوی کمال نه او د هر قسمه د عیب پاکېدو نه هغه لیکل کوي نو مونږ خو محل د نسیان او د خطا کېدیو مونږ خو به حدیث خامخا لیکو چې رانه ایر نشي خطا نشو. دا صدر اول کے خلاف خلاف ختم شوی دی اوس او ټول علماء حق په دې متفق دي چې کتابت د حدیث ضروری. بعض ملیان بولی که به روان که چې یاد بیک نه بیس ختم شاخه نو کتابت د حدیث شروع شو الحمدللہ او پنځم دور کې امام بخاری دی رحمه الله. بل نوع خبره د امام بخاری مختصره ترجمه ذکر تفصیلی دی کتابونو کې دو یادول امراته ګران تاسو به ګور حال د مصنف او حال د مصنف. امام بخاری څوک دی او کتاب یې څه دی؟ ترجمه د امام بخاری ترجمه حالات د شخص ته وي او د کارنامو او تاریخ
دا هم دا خو د دې نه زیات ضروري اغراض او مقاصد او خصوصیات د کتابي بخاری د نورو نه پس جدا دی دې کې کم کمال دی ترجمه هم د پکاري امام بخاری رحمه الله په بخارا کې پیدا شوی په دیارلسمه د شوال په 194 هجري کې زه بخارا ته تلم او هغې کوڅې ته ورغلم چې کومه کوڅه کې د دوی زوړ کور هغې ته د زرګرانو کوڅه وایي کوچې زرګران نو بخارا دوه حصې دی یو زوړ ښار او یو نوی ښار چې روس جوړ کړی نوی ښار کې بنګلې او قیمتي هوټلونه بخارا ټول آباد ملک او زوړ تنګې کوڅې پخوا خدا نظام نو کنه هغه تنګو کوڅو والا شته اوس د امام بخاري جماعت ته چې کوم کې به درس کوم نو کوچې زرګرانو کوڅه ده واړه تنګ دکانونه اخټ او زاړه کورونه او دا نوی ښار خو ناشنا نو په دیارلسمه د شوال د جمعې په ورځ په 194 هجري کې پیدا دی نمی دے محمد ابن اسماعیل ابن ابراہیم ابن المغیرہ ابن بردسبۃ الجعفی ابو عبداللہ کنیانہ ابو عبداللہ محمد ابن اسماعیل ابن ابراہیم ابن بردسبۃ محمد ابن اسماعیل دا دیم اسماعیل مسلمان دے عالم نکیم مسلمانو قرن کی مغیرہ اغا دا یمان جوفی پا والد بخارا یو تابعیو دا اغا پلاس ایمان نور بخارا چې فتح کړی دی قسم ابن عباس فتح کړی دی د حضرت عباس د یو زوی نوم دی قسم دا په سمرقند کې ښخ دی زیارت یې دی او پنجرې ته راته دی هغې ته دننه څوک نه پرېږدي خو مونږ چونکې سرکاري وفد و نو مونږ ته حکومت ورونه لرې کړل نو زه یې دننه زیارت له ورم تابعي دی مغیرہ دا مجوسیانو آتش پرست قومونو ټول نو مغیرہ اول ایمان راوړی د یمان جعفی والد بخارا پلاس نو بیا خاندان مسلمانان دي کنی دغه قومونه ټول مجوس آتش پرست چې کوم وخت ورته اسلام رسیده نو دا آتش پرست دا دیو جن کل امام بخاری ته جعفی وای دا نسبت په اعتبار دا ولا د اسلام درې ولا وی درې رښتې وی یو ولا د طاقت یو ولا د حلف یو ولا د اسلام چا په لاس اسلام وروړو هغه ته منسوبېږي چې چا آزاد کړي هغه ته منسوبېږي
چې چا سره معاهده کړي، معاهده حلف نه هغه ته منسوبېږي. نو دا نسبت جعفي ته دا نسبت د ولا د اسلام دی. مونږ چې کوم بس کې ګرځېدو به د روس د حکومت او د دغه حکومت یو دغه ناست دي رهبر، نو اکثر په بسونو کې ښځې ناست دي، هدایات کوي او سړي ته ښایي، ډریور نه پوهېږي په ژبه، نو یو ښځه مسلمانه فارسی کې به یې خبره کوله، هغه ځایونه ښایي دا ښایي دا ښایي ګایډ رهبر. نو ما ورته وی بخارا ته بخارا ولې وایي؟ هغې هغې ښځې نه تپوس کړه ځکه په یو کتاب د حدیث کې ما نه دي لیدلی، نه په شروع کې چې بخارا ته بخارا ولې وایي. نو دا ښځې راته وی بخارا اصل کې وخارا و، وخارا آتشکدې ته وایي. نو دا د مجوسیانو یو مرکز و، هغه ځای م راته وښود چې دلته یو لوی آتشکده وه، د اور ځای و او عبادات له مجوسیان راتلل، نو وخارا معنی آتشکده. او ښکلې لاندې ټوپې دي، دا بخارا شان ټوپې وي په سپین پټکي پسې ټول داسې ښکلې ښکاري، ټول بې پټکو به سره یې. د بخارا هغه جومات چې کوم کې به زه درس کوم، خطیب یې ږیرې خریلی و، عربي ورته ما ورته یې عربي ویو، ما کوم ځای کې دې سبق ویلی؟ ما وی لیبیا کې. لیبیا او مصر او عراق دا د روس د ریاست او افغانستان د مسلمانانو که چا به سبق وی یا به مصر ته یا لیبیا ته یا عراق ته، وی ما لیبیا کې سبق ویلی. لیبیا او مصر کې ګیره نشته، ګیره خوري مولیان. جامع سر کې ګرځه ګیره به نه وینې. یا خدایا دا تمره لوی مولا یې ګیره به علاوه جاوه خورېلی، پټکې به یې په سر یا رومیټ به یې د پاسه، خو ګیره به یې نه، او لوی کوټ به یې اغوستی ورکوټ. ګیره څومره د ښایستې دی. او بوډا سړی چې ګیره خوري که نه، نو دا مخ یې ډېر سپېره ښکاري. ګورې سړی چې ګیره پرېښي ښکلې ښکاري، ځکه د مخ چې چړوالی په ویښتو کې پټي. دا ښځه چې لکه زړه شي نو مخ یې څومره بدې ښکاري چړ. بوډا سړی ګیره خو یو وخت هم نه ده ښه، خو ګناه حیثیت کتې لر کو، نو په ځوانۍ کې خو لا مخ ډکي، او په بوډاتوب کې خو مخ ته یې چیچړي. نو چیچړ مخ د مولیان، یا خدا دا خپل ملک چې وینې او افغانستان کې الحمدلله دا علما متشرف ښه تقریرونه به کوي، ښه علمي کتابونه لیکي، لوی لوی خلک. شیخ ابو زهره لوی محدث په مصر کې، ښځه به ورسره اسکاټ کې انګریزي لباس کې دومره کتابونه یې لیکلي دي چې حیران شي، او دومره کمال علمي خدای ورکړی، خو بس ګیرې خره. دا انګریز خراب کړی دی ظالم بونابرت، یو انګریز و چې دی غشتی د مصر. نو انګریز خو ډېر عیار ټک دشمن د اسلام او د معاشرې دی. اول د هغه غزار په ښځې په شهوت، ځکه چې قوم یې غیرته کې جهاد نشي کولی، دا دې مارواز نه کوي د حقوق نسوان په نوم په افغانستان کې. هلکه تاسو د خپلو ښځو غم وکړئ، د افغانستان تاسو ښځې شاملات دي. ټیک ته بعضې خلک ظلم کوي په ښځو، خو اسلام اجازت نه کوي.
او دغه بے حیايي او د آزادۍ خو اجازت نشته چې کوم هغې غواړي خو خپل حقونه دې په اشاره کې الحمدلله او حجاب او پرده ورې مال بل عالمان راغلي وی د جمعې پر ورځ یو مظاهره کوو د افغانستان د پابندۍ خلاف چې امریکي او دغه نو طالبانو ته ووایم ډېره ښه ده دا خو ښکلې خبره نو جمعې پر ورځ به نمک منډۍ نه 2 بجې 2:30 یو جلوس وي نو که څوک تللی شي نو جمعې پر ورځ به یې ورشي ځکه کافران خو زموږ دشمنان دي خو زه د اسلامي ملکونو په پورې حیران یم چې دا ټول بې غیرته دي دې وخت کې 50 ملکه دي د مسلمانانو او ریاستونه او د جهاد د هر قوم نه شمېر زیات دی د انګریز نه زموږ شمېر زیات یو 15 کروڑه اقوام متحده چې امریکا څه وایي او دا مسلمانان ټول چپ یا فیزنو کنی ډېر څیزونه دي دلته چې هغوی ورته محتاج دي هغه موږ پر پیسو مزید دی قسم د برطانیه یورپ کې صرف الوګان او دغه کېږي شکربټ دا د اوربشو د غنیمو په منځ کې یو بل شی دی شکربټ دا ټول څومره بار نه ورته راشي او دا ملکونه په ټاګېټ پورې اخیستي دغه شان یهودي پروګرام عیسایان هغوی د جهاد نه یېرېږي نو دا پابندۍ چې دي نو 50 ملکونه د مسلمانانو ټول د امریکې او د روس په غېږ کې پراته دي سره د سعودي عربو نو زه ټیټن په دې ورته یم خو دشمن دی واقعي دا خو بار کوي خو تاسو دا ونه وایه چې ولې دا پابندي د اسلام حکومت ختمول او داسې حکومت غواړي افغانستان کې چې د دوی په اشاره او د دوی په قانون او د دوی په معاشره او د دوی په خبرو پسې روان هغه څوک نه غواړي چې څوک دین غواړي او هغه څوک نه غواړي چې د انګریز نه مخالفت په قانون کې په دین کې په ژبه کې د دې وجه نه مظاهره کې شامل شي زما خو دا خوښه ما زه خو په خپله نه ځم دې خبرو ته و طالبانو ته به وایو که د چا خوښ او ښه ده نو خبره مې دې پورې کوله څه پورې ګیرې پورې نو ګیره بونابرت مصر واخیسته نو داسې ځینې پکې راواخیسته ګیره به نه وي نه ښځې په جامع اثر کې ښځې هم سبق وایي جامع اثر شیخ سره ناست د هغه په دفتر کې دفتر باندې لیکلي مکتب الامام الازهر مکتب الامام الاکبر الشیخ شیخ الازهر د وزیر اعظم هم راوړی او سیکرټریټ یې به ماسپاسخین مونځ مې ورسره وکړه عطر مې وکړه خو ګیره او دغه نه لري هغه لا ماشین کړی و سره دا په ماشین څه وایي او د نورو خو صاف وکړی معاشره یې والا خرابه شام کې هم ده شام کې هغه علما ښکلي دي چې حکومت کې نه دي او ډېر پکې متشرع دي سوچه ګیرې پټ کړي مصر کې هغه دي چې تبلیغ سره یې واسطه ده هغه پکې ښکلي ګیرې پرېښي پټکي پرېښي خو نور به څوک نه وي یا انصار سنت یالته یو جماعت دی اهل حدیث انصار هغوی ګیرې شته او تبلیغ والو ګیرې شته او نور د حکومتي یا عام علماو ګیرې نه د امامانو ګیرې نه پټکي والي خو ګیره نه لري امام بخاری 9 کالو کې قرآن شریف یاد کړی رحمه الله بے 11 کالو کې د احادیثو علم هم شروع بے پلار وفات ورور سره او مور سره حج لاله نو دې کې هلته پاتې شو د علم لپاره مشرور احمد نومیږي دی محمد نومیږي
بے پا مختلف بلاد اسلام کی چکم نے کہ احادیث نشر اشاعت مصر تا شام تا کوفی تا بغداد تا الجزیرے تا دیتے سفرون کرد وہی ما دا 1000 استادانونا سبق ویلد راویان دا حدیث سبق بداز کتابونا خبنو خوچ چا سر با حدیث دے بلا آغنا دے حدیث بدیدا گرزیدل بداسو چی چاہتا بے خودو چانا بیز دکاو یو شاگرد ورسنا حاتم وراق باندے مشہور پان بیز سر گردون ابا ورسرا ورسر نقامت نا درمیانا او بدن نسپک دیر کم خوراک بیکھا 2-3 دانے بادام بیکھا لدروزے اوپر زمکی اخپل 500 روپے دمیاشت آمدنو خدا بے طلبہ و فقراء و تقسیمہ دا بخارا سمرقند تاشخند دا طول زمکی آبادی دا خکل نهری او باغون سمرقند تا ذکر سمرقند نو بای سمر او قند سمر میوه و قند خواجه چکم اعلی ملکونو دا روس قبضه کر پتاگیت ہو رہے نہ لاکھ مربع میز مکہ مسلمانانو دا روس قبضه دا مختلف ریاستونو زناور اجتماعی فکر بین لر دشمن و فراغ وی دا خیر دا خواهیتا وی منتصوی که دا افغانستان پا قضیه پاکستان و علماء دا اوچت نشید پاکستان با ختم کی سال لیکن رو بدا سے ہوئی انہا مسلمانانو خوچار دی درد و تکلیفی یو دے نکتبی خفگانو نکی وصال پتارا روانا بید امام بخاری وطن تراتنن بخاراتن سابون طلاق دا یو مشهور واقعه دا اغا پا جن کے سوال کی مرازی ما وقالہو محمد ابن یحیی الزہری نیسابور تراتا مانتا کی استاد محمد ابن یحیی الزہری اچھے خبر شو اعلانو کو یولوی عالم روان دے اٹھول استقبال تزو استقبال تلا درس حدیث دم شوروں کا غمم درس اگر چی اگر استاذ و علمیتی خودی اندازے دے خدای چی دلکم علم ورکن دے تقوی ورکر دے تفقح ورکر دے استنباط و جامعیت دا پا یو محدث کی نشت امام بخاری دیدوی شان لے صرف محدث میں محدث کی فقیہ دے مفسر دے معرخ اور علم کلام ماہر اچھے درس شروع کو خلق بعام دل رات بعض طالبانی سودایان دن زمانوں کی
امام احمد سے بھی وہ فتنہ تیرا شیوا یا غی تا فتنہ دا خلق القرآن ہوئی. مامون رشید یو بادشاہ تیر شوی دی نو دی معتزله و ځان سره معتزلی که دا بادشاہ جو قابل و مور ایرانی ده حیدران او قابل نو دا معتزله و خیالات اخپل نو چه دی بادشاہ شنو با قاضیان ځان سره معتزله مقرر نو دا معتزله خپل پنځه اصول دي په یو مسله پکې دام د پاغ اصول بنا چې قرآن شریف مخلوق دی دا د خدای کلام نه دی دا د خدای مخلوق دی او کلام ورته مجازن وایي کلم الله معنا خلق الکلام خدای په هوا کې کلام پیدا کړ نقشه جبرئیل علیہ السلام موقع ته حضور پاک ته راورسو یا دا هغه په سینه کې به پیدا کړ خدای پاک خبرې نه کوي خدای خلق دا کلام کوي نو دا یو مسله ولا جګو امام احمد سے درس حدیث کی مشغول ہو دا دے فتنوں نے ځان بچ کو دا لیا قصه ده خودی معتزله او ظالمان بچ کم مشهور عالمان دا به راغستلو تپوسنه به کول نو داغي سره به موافقت کو نو بس اکرام او اعزاز بو اگر مخالفت به کو نو والو ټکول او شرمول بس نو حضرت امام احمد سے امام شافعی سے باندې دا فتنه راغله هغه د بغداد کې ودا فتنه د بغداد نه خپل کله مصر تلا مصر کې وفات شو 204 هجری کې التقاهم بزين مرسرقه فقاهره او به پاغه لار باندې وکیل ابن جراح مخاختلی محدث او امام شافعی سے استاد او د امام ابو حنیفه شاگرد او به په یو بل کوڅه کې امام طحاوی سے او بل کوڅه کې لیث ابن سعد امام تدبیح معاصر آخر نو شافعی سے خفتی اخکلے فتنون او امام احمد سے اخپل درس پکاو دی فتنوں سے کار یو رد ورپس اس پیان نالا ویراش بادشاہ غستے دی پیشو چس امتحان نانا ہے فاسد شاگردانم مرسرم لا لیا قصہ دا خوچ مجلس کے پیش شو یا معتزلی اگر مشورتوی سیب باید قرآن فبارک رسا عقیدہ دا ندوی قرآن شریف القرآن کلام اللہ وهو غیر مخلوق ومن قال انه مخلوق فهو کافر چا قرآن شریف تا مخلوق یا کافر دے قاضیان اور انگم تکزیر شو بادشاہ چھ دیکھو منتکافر ہوئی اما معتزلی وی بادشاہ تا سیب دادا مجسمون ہے ذکر کلام کو بغیر دا جبی نکی بغیر دا غاقون بغیر دا شندون بغیر دا مرین بغیر دا تالون نو دی خدای لشند و غاقون خلص عبیتی دا سڑی خراب سزا ورک بے خلا ورک نو جلا دے رو غست اس طالبان ولاد ری خلر ولادی نزدین پریفا او قاضیان ناستی و بادشاہ جلاد پی توڑو چتا کا دا پاکتیو گولے مرقات شرح مشکات دا امام احمد سے مناقبو کی مقدمہ کلا راضی نچیو کوڑے وہ دیوی سبحان اللہ بسم اللہ صدرے میں وہ سبحان اللہ صدرے میں وہ لا حول ولا قوت الا تسلورم میں وہ دیوی القرآن کلام اللہ چپنزم میں وہ دیوی انا للہ چشپگم میں وہ دیوی لن یصیبنا الا ما کتب اللہ چھ خدا ایسا مقرر کری اکبر آرسی دیشپگم سر پرتوغا خوش لے دے چوش لے دن پرتوگی خکتا روان
او د ده لاسونه یې تړلي شاته هغه ټینګول هم نشي. او طالبان هم سودا چې دا خو دې پرتګوزي پر دې مجلس کې او د زر داسې براو کتلو سی ووي نو دا پرتګ په خپله راوچت شو ورپورې کلک ونقط. بیا یو کم 10 غزاره پوره کړه او د هغې پورې ځان ټینګ کړو خو سختې کوړې په یو کم 10 را پرېوت. بې خدا کمیس او پرتوګ یې ټول دلیل بادشاه وایي بس ته نور یې مه وکړئ او شاګردانو ته یې وړی خپل استاد هغې یو بیا چې په خود شي او شاګرد ورته یې قربان ستا خو چې پرتوګ وشلېد پرتوګ موږ سره خو ډېره سودا شو ځکه پرتوګ په خپله روان شو خو تاسو ووایي او بره لاړ وې تاسو ووایي ما خدای ته سوال وکړ چې خدای که زه په دې مسله کې په حق یم نو چې زما پرده لاړه نه شي. ما وی یا رحیم یا ودود یا ذا العرش المجید یا فعال لما تريد اسألك بعزتك التي لا ترام وبملكك الذي لا يضام وبنور وجهك الذي ملأت به ارکان عرشك ان كنت على الصواب فلا تحتك لي سترا. دا بدل راشد امام احمد سے مناقبو کی طول فقہا دتوئی امام اہل السنہ الصابر فی المحنہ دا اہل سنت والجماعت امام چپا محنت ابتلا کی و فتنوں کی صبر کرنے خو گوری چرتے خیری نے نکلی بادشاہ دیدی نکی ہدایت دعا دے اغبوی کہ زمان دا یقینی چی زمان طول عمر کی یو دعا قبلی گی نزا بادشاہ تا حکم ذکر چی دا بادشاہ پا صلاح صلاح دا قوم دا اور دا بادشاہ پا فساد فساد دا قوم راجی وی کہ زمان یو دعا قبلی گی نزا بادشاہ تا حکم چی خدای دی خود پا خیرو سے جوڑی جو چی تباشی نسو بشی نانبان امتلاگانا امام احمد سے چونکہ تکلیفون پڑھو دا آغا شاگردان و مقلدین آغی پدے باپ کے لکسا آغی بوئی کچھا قرآن شریف تا مخلوق ہوئے آکا آخر دے دل تا یو بلا مسئلہ پیدا شو فعال سنت کی دے کی خوی صفاق چی تلفظ بالقرآن سنگا دے. محققین علماء چی پیگی ناغیوی تلفظ عمل دے انسان دے او انسان پخپل مخلوق تے نو دا عمل مخلوق تے نو قرآن شریف پخپل غیر مخلوق تے او دغه قرآن شریف سره چې د کوم افعال د بنده تعلق ته هغه حادث ته لکه وینا قرائت ادا حفظ لیکل تلفظ و جهر اخفاء دا خو زما عمل له زویما بشنواز نے چون حکایت میں کنن و جدائی ہاں حکایت میں کنن دا چا کلام دی دا مصنوی دی ہوئی چا دی ملا بہادر ہوئی دے پوچھتا واضح الحمدللہ رب العالمین دا کلام دا چانے دا رحدے دے ہوئی چا دی قاری ہوئی پخکل آوازی ہوئی کہ پا قبیح آواز نتوے پا قبیح آوازی ہوئی پا ترانم ہوئی کہ پا غیر دا نو حفظ کتابت تلفظ ادا جہر اسرار دا فعامان انسانی دی انسان پخپل مخلوق تے نو دا عمال مخلوق تے ذکر خدای وی واللہ خلقکم وما تعملون دا بخاری رست پدے بابون لگول آخری و گرانا مسئلہ نو دی دا امام ابو حنیفہ مسلک دی وغنا نقل لفقہ اکبر کی کہ قرآن مخلوق نہ دے او لفظنا بھی مخلوق امام تحاویم ذکر کرے اور امام بخاری دا مسلک اور دا صحیح مسلک فاغی نور حنابلو تکلیف منتی و پدے باپ کی ناغی لک سخشیو ناغی بھائی کہ چا لفظنا بھی ہوئے نو دا مخلوق نو دا مبتدع دے کہ چا دوئے چا قرآن مخلوق تے نو کافر کہ چاہدہ ہوئی چھ لفظنا بھی مخلوق نو دا مبتدع
دیو جن امام احمد سے باغ چا سره ملاقات نکو چې چا به دا ویلو چې لفظنا به مخلوق، نو دې ته مسله د لفظ وایي، مسله د لفظ پیدا شو. امام بخاری دا مسله کو چې قرآن مخلوق ته او هغه اعمال چې زمونږ ور سره تعلق دی هغه حادث او مخلوق دی، ځکه انسان په خپله مخلوق. نو یو طالب پاس امام بخاری ته وایي ما رأيك في لفظنا بالمخلوق، ستاره سره لفظ اور جواب ورنکړ. بیا تپوس کړی نو دی ورته قرآن شریف د خدای کلام دی او زمونږ اعمال مخلوق دی. طالب لاړ هغه ته وایي صاحب وایي چې لفظنا به مخلوق. هغه زهلي صاحب هغه علاقه کې مشهور هغه دا خو بدعتي دی، دا بدعتي لمه دی یو اشاره جوړ. بیا دغه وخت کې مسلم ملا عمر سره شاګرد زهلي صاحب چې ما نه څوک سبق وایي دی بدعتي لمه نه مسلم ملا دل مراته هغه به یو ورځ ورته مسلم ملا ورته ټول پاڼې پرېښود. نو امام بخاري تنګ شو، یاره زه خو دلته اوسېږم بخارا ته ځکه نه ځم چې هلته ډېر مخالفین دي زما، خو دوی اوس ما نه پرېږدو نو لاغې بخارا ته. بخارا کې بیا نو د ما محمد بن یحیی زهلي سره په مسله د لفظ کې اختلاف راغی. ورته هغه نه حدیث هم نقل کړي تقریبا 13. امام ابن ابي حاتم رازی او کتاب هذا جرح و تعدیل نو جلدونو نائی کی امام بخاری پر بدعتیانو کی حساب کرے ویدے لغدے دا لفظ قائل ہے او دا صحیح مسلک تی دا امام بخاری دا زمون مسلکم او دا فقهاو دا پوی خلق طولو او حقیم پا غلو کنا تاسو بشر قائد کی ویلی کنا حتی قال بعض الحنابلہ وقالوا بقدم المصاحف والجلود وإذا جلد قدیم دی او پانم قدیم دا غلو شرقائد کی ومقتلی میرا بخارا کے بعد شرپسند مولیان حاصلہ دیکھو خدای خپل مبارک پیدا کر آغا وقت کی چکم حاکم و آغا ورطا خطر لے گا یہ زمان زامانو تا سبق خایا دل تبرادے دربار آغا وینا دل چا دربار تا نظم که زمان دے سبق وی دل تا درازی طالبانو سر بناس فإني لا أذل العلم والعلماء آکستانی خواهما پابندیو لگا زما با عذر شرعی موجودی زخده پا دربار بیغ مولیان اور پسید مخالفین بدعتیان تا بدعتیان و بریلیان آنا زمانہ کی اور مصیبت دا ہے کہ احناف زان دا بے احناف دا معمول دا سزا امام احمد سے طور کے دا شکنا دا بے رست بل بادشاہ نمیرانے دا 219 ہجری واقعات البدایہ والنہایہ وگورے دا حافظ ابن کثیر معز باللہ زمان معتز باللہ دا بادشاہ دا معتز باللہ زمانہ کے دا قصص و امام احمد رحمت اللہ علیہ نو چتا شوئے خدا دا درے کسان ما تنگئی دی دخبل لغو خوایا یو خب معزولے کو بادشاہ بے پا حاکم بے پا خرس اور کڑے قصولی کردو یو سڑی پا
فخذ بدنام شو خذ دغشو یو بل مصیبت ہو رہا بخارا نہ ہوا تو ادم سمرقند نلا سمرقند و بخارا مینس کی فاصلہ ما تنہ معلوم ذکر زجت کی تلیم مگر سمرقند بے جدا مدیریہ دا تاس ورطا ولایت وای علتا ورطا ارغد وای ارغد یو علاقہ ذلہ دا ولایت یو دویش میلہ کی پلن سڑک ورطا تلے دو طرفہ پہ سروی لگی دلی سمرقند دلارا نلارا علتا ارغد کی اخپل ولانو دا مور دا طرف علتا وسید بیا ورته سمرقند ملیانو خبر ورلګي چې سیب تدل ترازه دا خار د وی درس پي عالم سره چې خار کې نو خي درس کی هغه کله دلته سبز او برتا نه راځي وکړه او بس بیت وو وکړه خدای دا بس د تاسو د خپل قواله نو پټکی مټکی په سر کړو سوالې تیار کړو بس به ما پرې را خپل رشتہ دار ته وصل ته پریو ته وفات دا د اختر رکوټي اختر پښپا وفات ابه د اختر باندې نه پسې جنازه شوه په 250 هجری کې اول د شوال او 250 نو الته کې به و خبره راځي نو په خوانو کتابونو کې دا کلی نوم خرطنګ راځي خو ورته کشلک اسماعیل بخاری وایي کشلک پا روسے کی کلی تو خیریا کشلک اسماعیل بخاری پخوانی خبر تصویر ما سره دی اینا جنگلا را تولیا او سر دیونا اوزه چې اسلام د سنگی مرمرو خبره دی علامه زیدار التا دا قازقستان علماء را غلب ایوال اجور کرد او شاعتا پی کدبلی کلیلا دا امام بخاری مختصر حالات او دا دو شیرون هم پاگئی کی لکلی دا پا شروع حکم راغلی کان البخاری عالما و محدثا کان البخاری عالما و محدثا جمع الصحیح مکمل التحریری دا گوری پا خبری لکلی شاعتا کدوا جمع الصحیح مکمل التحریر میلاده صدق و مدت عمره میلاده صدق و مدت عمره فیها حمید وانقضا فی نوری پیدائش صدق